راځه چې په خندا شو د جنا نه څه جوړیږي سودا ته لکه ورکړه د سودا نه څه جوړیږي په زلفو کې مې پټ کړه نیلې کې رانه تاو کړه دیوی ته په کې ورکړه د رڼا نه څه جوړیږي دا وخت عجیب ګلال دی هر لقمان کې لقمان خر کړي معلومه موږ ته څه دمه او تا نه څه جوړیږي دروغ خو راته وایې چې زه ستا یمه نو ښه ده رښتیا خو راته وایې د رښتیا نه څه جوړیږي سبا دې د نن سوري وخت زموږ د نظر تور دی راځه چې نن د ځان کړو د سبا نه څه جوړیږي.